شاهين صاحب، اجازه راکړئ چې نن نیوکه د هر سړي حق ده. زه نن تا ته یو نیوکه ده او بل پر هغه باندې زه تا ته ژړا کوم. زه څو موده ته مخکې ستاسو لایف ته راغلم او دغه ډېر د لایف جنجال و جنجاړی دا ما ته هم ښه نه رامعلومېږي چې ولاړ سم لایف ته. خپله کارګر سړی یم. اول جواب زه دغه ورور وایم، زه خپله په ترکیه کې یم، زه خپله په ترکیه کې ژوند کوم. چا ته د کارګرۍ تانه مه ورکوه. کته چیرې یو نفر یاد کې دلته به سلګونه کسان دلته دا لایف ګوري. یوه لاسه ودرېږه، ودرېږه وروره، زما د خبرې ودرېږه. افغان صاحب ګوره، موږ وایي سک شوی دا مطلب د غونډې هغو اتباعو نه دی. د افغانستان چې په خارج کې دي هغه څوک چې کنځل کوي سک شوی نه. موږ چې یو چا ته وایي چې دا وروره چکچک دی چلوه، هغه چې په موږ باندې غریبي، زه پخپله چکچک چلوم. زه پخپله فکر وکړم چې مزدوري کوم. زه خوم ډوډۍ داسې مفت د اسمان نه نه راته رالویږي، خو یو کار خو کوم. د یو چا مزدور یمه، بدون د دونه بل کار نه کوي. ډوډۍ خو داسې مفت نه پیدا کوي. اما موږ چې یو نفر موږ ته بد رد وایي، موږ ولس ته بد رد وایي، موږ ته بد رد وایي، موږ مجبوري چې هغو ته کنځلې نه شي کولی. دومره چې کېنه شاهین صاحب، دا خبر ده ستا په خبره زه پوه شوم. شاهین صاحب محترم، ګوره ورور، زه دلته ستاسو سره ستاسو خپل په ژبه باندې ستاسو سره خبر کوم. که چېرته زما ژبه چېرې کوشش کوم چې په هغه ژبه وغږېږم. زه دلته راغلی یم، غواړم چې د شپږ کاله ونیسم. زه ته شپږو کالو پورې ته اوس پرې هم د بل په ملک کې مسافر سوی یم. هر ځوان داسې حساب کړه. ګورئ، که داسې یو سړی د ځان سره یو فکر وکړي، د خور او مور خپل وکور خپل کورنۍ داسې کوکو. ګوره داسې کوکو، ګوره داسې کوکو، هغه نه باید یو سړی کنځا وکړي. ګوره داسې کوکو، ګوره داسې وکړو. که چیرې اوس نصیحت زه چیرې وکړم، ما ته دومره کنځلې شوي دي، اوس درته وایم. شاید ووایي چې بښنه راڅخه وغواړي. راځه وروره، داسې وټل وکړه. هر څه شی چې په زړه کې دي هماغه راوباسه، نورو ورونو ته وخت ورکړه. مالله دې وساته. مهرباني څه وایي؟ داسې پاک راته ووایي. صحیح دی شاهین صاحب. شاهین صاحب محترم، اول غواړم دا ووایم چې په نور څه مو دولت هاخوا ته پرېږده او تاسو دا خوا ته. زه غواړم چې نن خپله پر تا باندې هم ژړا وکړم، مخکې هم درته ویل، هم نیوکه ده، هم ژړا ده. ګورئ، په ننګره دغه کې تخار کې یو ویډیو سه یو خصاص فزهیل اول استاس څخه دوم د عملګرو سره چې کم کسان د کلیپ نسی ویډیو نسی. ګوره په دې باندې، ګوره اول اس څه ده شل کاله ته خپل په مونږ باندې خبره ته غواګ نه سه، خبره ته غواګ نه سه. دلته لا شرما ورکا ویډیو می ولید او دا وکړه، دا وکړه، دا شل کاله تاسو وکړه څه د چې شنو ته په ترکیه کې پروت یې. خو دم دغه به غیرت او دغه 46 برکت ست دلته ترکیه ته راغلی، بیا سپورټ هم کوي چې ورغول موږ جمهوریت غواړو. ګوره ګوره افغان صاحب، افغان صاحب، نیوکه کول آسان دي، اما ریښه درته اصلاح کول د نیوکه چې په خپل سړی ځان اصلاح کړي ډیره سخت ده. نیوکه زم په تو باندې کولای شم. ته یوه ادنا ویډیو ماته راوړې، که زم د اوس یو څو دانې ویډیو درته پلی کړم چې په یوه خور باندې تجاوز جنسي شوی، هغه هم د عسکر ښځه ده. شاید بیا راته وایي چې دا ایسته که، او که درته هم چند صدله خالد د ملالۍ شینوارو سره څه وکړه، مکالمې شته ده د ما سره ویډیوی، بیا وایي چې دا شرم ده. او که درته هم چې شیجي د دوستم د غټې غټې خبرې درته کوم، ابا وایي چې نه ده، ښه نه ده. زه تا ته یوه خبر کوم، ته که چیرې داسې جزئیات ته لاړ شي، ته به د ډېر اربکیانو خبرې ماته وکړي. طالب دونه بېناموسه نه ده. وریا صاحب راغی عزتي ولس په کورو کې چې جنگ روان دي، کاروان سای سپین کاروان سای تاسو ورسره وغه یا بوسینه تاسو ورسره وغه زه یم راځم. دا پنځه وزره کورنۍ چې ان معنا په دا دوی اپټې ترې اپټې په افغانستان کې لزر کسان شیدان سی وی دي. لزر کسان په دا ترې اپټې، یعنی مثلا زه وایم او همدا جنگ دواړه مسلمانان دي. دا کوم جنگ چار سړی جنگ کی زون ته دی لکه د مور سره چې زنا زما زه ګوره زه تا ته خبر وکم. ته وګوره، ته خو خبر شو چې د مور سره زنا کی. دا شل کال تاسو د مور سره زنا نه کوله چې د مور سره جنگ کوه، د امریکانو سره یو ځای زنا نه و. هغه بمونه نه و، هغه جنگ نه و، هغه جنگ، هغه جنگ نه و. او چې زه جنگم کوم، خو د تاسو کار خوشی کوم. ای ترو، زه تاسو کار نه ولم. هغه اسکر چې د مور سره دوه مور جنگي، هغه زواج نه و. ولی را سره و جنگی، ولی دی ولی سره جنگ وکی. ووز خو مسلمانان دی، سپین مسلمانان دی،
تکین از کین مسلمانان دی ما خود ما ولس نه د وژله ولس تاسو وژنه ای تاسو زور په موږ نه رسیږي ولس وژنه دی ولس نه تاسو داس استفاده کړي کله کچاله بوجه نه نه نو دا اوس دا لزر کسان چې مړسو په درې هفتی کې دا د چا قصور اوه د دولت هیڅ قصور نه دولت په موږ باندې ګلان راچی کنه بس شل کاله مغلا وکړه شل کاله مغلا وکړه واګ ونیسا واګ ونیسا ته شل کاله مغلا وکړه شل کاله وطن خرج کړه شل کاله مو وژلو اوس هم دغه دولت نه چلی ګوره وروره ته سوای چې جنگ بس کړه جنگ عوامل لري شل کاله تازه د امریکانو سره ووهله ما یو ځای اوس هغه چې د سکلو لاړه ده ما وشړله ته راته وایه خو لاړه ده اوس ته باید خپلو جزا د اعمالو جزا ووینې عسکر نه ده ملامت ملامت ته راشه اول خطه ته ولې عسکر را لیږي ای بوتل عادی مرد مردګه ورکدا که مابین زه وات زیدیت کې پرځت ولای زیدیت نه ده زه د ول سره نه جنگیږم زه د عسکر سره نه جنگیږم عسکر ژوندې خوشاله کوم عسکر په غیر کې نیسم ورته زړګې زک کورس نور زه څه وکم عسکر سره ورته وګړیږم نه دی کې جنگ دی نه کې دغه 15000 د 15000 کسان چې په درې اپټی کې شیدان شو یعنی طالب هم سرور په لاس کې دی د حکومت هم توپک په لاس کې دی دواړه د دواړه سره مړ کې ګوره زه وروره دغه اوس زه ریکار ځم په بولدک په بولدک خلک ته تاسو ډوډۍ نه ورکوله اوبه هم نه ورکولی زه د بولدک د خلک سره وګوره خوشحالي د خلکو تا ته د وطن خوشحالي او د خلکو خوشحالي مهمه نه ده صرف تا ته جمهوریت مهم ده جمهوریت ته څه بېزاری د شریعت بېزاری وروره ګوله ده کینه بېزاری ده دغه جمهوریت چوپک دغه ځای شاید د جمهوریت بېزاری د شریعت بېزاری د شریعت په ژوند نه بېزاره کیم خدای میده نه بېزاره کی جمهوریت نه دیدې سوشالیزم کمونیزم نه توبې استلی دي کانو باندې ژوند کی مرده ګوخانی ته راووت لزما زنانی عزت منی زنانی ستاده لا شاهین ته ما تا بګرام ته او دا تا بګرام ته چې بول د خپل خوند مایند د خلکو دغه مردګو خانه نه و تا چې په امریکانو باندې کته پورته کولې اوس در په یاشه مردګو خانه ستاده وې ستاده جنگ د وې سفر بند اوه اوه مردګو خانه یو دغه خزه تا چاله ولې وجه زو ما د تبه ناموسه چې تا به ولې بګرام ته نه زه تا نه کایمه چا چې به ولې دی وروره ګوله پر غلطه اس ناروا عمل دی مکه سعید په ناروا زه ما ای بګرام بګرام تاسو ته گرین ویلیج تاسو ته خزه تا ور وسلی امریکان تا را وسلی کرا وسلی ما ګټه تا خسر ما څنګه را وسل زه دون لو ده شم حکومت به خراب کوم حکومت ته طالب وړه د سترس په زامن دی ولس کین اورکشه ولس ته کنځله ما کوي حکومت دې سپی زویده اڅو چې ور سره ولاړ و دې سپی ورکه امریکان دې سپی زامن دی کور سره ولار وای ولې داسې کوي کنزل کوي کنزل ما کوي په ژوند کې مې اولين ورو ته خوله کنزل ووتل بي وجدانه جان جان ما شاهين صاحب بله شاهين صاحب اوري او اورم او اورم اسپینه برور شاهین صاحب د شل کال دغه ملي اردو عسكر د امریکانو مخ ته شاته سلسله او د طالب کور ته ورتله او جان جان سید ما خلاص نه کی واغ ونی سر یو دوی دغه مو تا ته کندل نه کی واغ ونی ها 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 اسپینه غگی اور شاهین صاحب او اورم بالکل اورم د شل کال سید ملي اردو عسكر بولی او کمانډو بولی کارسی بولی داده امریکانو مخ ته شاته سلسله او د طالب کور به ټکاوم نه او دروازه به رماتوله د شپې او طالب ته به کچوړ ورواچ ولا ګوانتنامو ته به بوت یا به په مغه ځای کې په لیزر باندې ختم ک دا خلک قاتلین نه دي دا قاتلین دي کنه چې یو سړی د کلمه وای دا قاتل ده دا د قتل به اوس قصاص به دوی ته رسیږي دا قصاص به دا جزا سزا به دوی اوس ګوري دوی که اسلام که منظم کوي که اودسم کوي که قرآن هم وایي دا سزا به ویني بیا به دوی بالکل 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 زه د یو شهر یم پاتې افغان افغان راجګوم دی کندل ونه کی باور وکړه په کندل باندې تتانه مردګه او کی کندل کی تتانه بیناموس کی کندل کی تتانه ریکاده ته مغه څوک چې خور و مور نه پیژنه ډیر کی کندل خو کندل لار دی ال نه ده راشه را پورته کوم دی وغه کیږه
چې څه وکړې او څه وکړو او څه رقم ته کولی شي څه ویلی شي وغږې اختار د کنځل مه کوه د خدای روی ته وګوره کنځل مه کوه زوی دې خپل زوی ته ووایه دا له څوک د چا زوی نه دی پوه شه زه رښتیا وایم چې ګړنګنه صحیح وغږېږي صحیح درسره غږېږو یو واره مې درته وایم چې راپورزه کوم دی صحیح وغږېږي دولت د تاسو هغه هغه اشرف غني غېدایي نه ده زه غونډ کنځل ماران ګوره څومره انسانیت درته وایم چې کنځل مه کوه درې آیډۍ مې د بندې کړې ده څلورمه ده لیونی دی خدای ځي ورا زه دې بلاک کوم ولې ځان له داسې بې ادبي ما چارپایه جوړ کړی دی وغږېږي صحیح وغږېږي صحیح غږېږه اختر دې مبارک شه ستړی مسې په خیر راغللې دغه لید موږ په وطن کې مسلمان یې اختر دې مبارک شه خلک وژنئ اختر دې مبارک شه ودرېره بچو هوا به لا درباندې دننه شي هوا به لا درباندې دننه شي بچو شاهین صاحب محترمه والله والله په بالله دغو لغړیانو په دغه بولدک په دغه بارډر کې دغه شی وحشتې شروع کړی وو دغه شی ظلمونه او دغه شی بربریتونه او دغه شی فحشاوی دغه شی زنکبازی او لیواتت بازی او بچ بازی او دا هر شی دغه ډیر مردار تاریخ دغه خط بدل ته پرې شي ده قسم په خدای شاهین صاحب دغه خلکو سی په دغه شل کاله کې دلته سی کم دی سی په استدیدی په استلا باندې دلته دغه خلکو حکومت کړی ده په دا شل کاله کې دغه خلکو 2 روپۍ پټ کړې دي 2 روپۍ پټ کړې دي والله په بالله کې یعنی د نیمه افغانستان شمنې دغه خلکو دلته لوټ کړې ده د اړیو دلته شخصي روپۍ دي د اړیو دلته شخصي خلک دي شخصي تضاد د سره د شخصي مفادات د پاره کار کوي الحمدلله الحمدلله دغه لګړیان اوس ورځ تر بل دغه نور صحه په دغه باندې راتنګیږي دا خلک اوس دونه خوشاله دي شاهین صاحب زه په قسم سره درته وایم خلک اوس دونه خوشاله دي چې قسم به خدای خلکو د آرامۍ ځوان خلکو ادامه کړو دونه دا خلک خوشاله دي دغه بې غیرتو خو دلته ډېر سخت ظلمونه دغه خلکو دلته کړي دي غلاوې کړي دي فحشاوي کړي دي نه ښځه جنې پاته وه نه یو سړی له دغه خلکو نه و پاته نو دغه خلکو دا خلک د افغانستان خلک نه غواړي دا لګړیان دغه خلکو دلته ظلمونه کړي دي وحشتونه یې کړي دي هر سړی د دغه خلکو دلته بېزاره او په زور باندې دغه خلک دلته حکیمان وو نو بچانو هغه وختونه اوس للی دي هغه توپونه به اوس نه ولي هغه سرسرانه کو وخت اوس للی ده اوس دلته الحمدلله ټول خلک دلته اصلي افغانان دلته راغلي دي د اصلي افغانستان بیرغ دلته ودرېدو دغه سویدی دغه سویدی چې دولت تکه دې د خلکو نه وار وي خلک سوی ګوره که زه وایم وای دا ولا شاهین وای د ځان پر نفع وای ای طالبان په خاطر که دغه خبرې په فکر راړو شاهین صاحب محترمه که دغه د دې لغړی کنن ورځ وندای وای نن ورځ دغه رزاق رازق دغه رزاق لغړی دغه مور دغه کنن ورځ وندای وای قسم په خدای به د بارډر خلکو د غوشه په غاشو راښکولې وي دونه به بی عزت سوی و دونه به ذلیل سوی و سی دغه خود دلته سم زور واکی شروع کړی و دا خود افغانانو غریبان له ډاره ژغ نه کاو په بارډر ته زیو راځي دی خلکو دلته بیخی زور واکی شروع کړی و اوس الحمدلله ثم الحمدلله دا چې دغه ولس جنې بیغمه ده د اختر ورځې ښه په خوند باندې ول مانځو د اختر په جشن ډېر غټه عیدګاه جماعت ولاړ و الحمدلله ډېر له خدای نو پنکې دی وریا سره وریا صاحب وګورئ غایبی دی وریا صاحب غږ شته دی ورونو څه وګورئ وریا صاحب مهرباني بله بله سلام صاحب هیله چې جوړ اوسئ الله دې وسه ته وریا صاحب محترم تاسو خو مالنګ دعا وری در ولېګا خو خدای شه ډیر ملګری منتظر دی نو که تاسو یو چاره وکړئ مغل یو لنګ د دموغ لنګ د لار نه راته شي د ورونم د دموغ لار نه راغلی دی نو په وریا صاحب محترم مغه چې فیسبوک او اگر اوپن کې به اگر تاسو نه هغه غوړی لنګ غوړی هغه غوړی دا آی ډی مو راځو پاسپورت کې ورکې به تاسو کولای شئ راشه بل رقم نه کې اوریا سم خپل دوی پاسورد دی خپل دوی پاسورد او دوی جیمیل یا نمبر دی مغه په موزه کې ورکې خلاص غږ بیخي ورک شو ده
قرار لرو دلته پرون د دشمن کارونه کړی وو چې مسله چې دغه سیمه دې زور اوس په بولدک نه رسی بولدک خلک را ویښ دي چې د بیخي طالب هم لاړ شي ذاتي بولدک دغه لغړیان نه شتي نیولی په دوی چې ولس نه غواړي د لغړیانو د لوچکانو د بدماشان دو ځاینه دغه چې راغلی دي زور یې نه ده رسېدلی دغه دوکانونه چې په لار کې وو دی غونډ چور کړي دي وای پاک ورور جانه بس سر شی ته وړي دي همداسې خلاص خوله ولاړ دي هغه څوک چې د دغو دولت دفاع کوي دغه دوکاندار بیچاره څه ګناه وه زور دې په یوشي نه رسېږي خو نه رسېږي د دو ولې د دوکان چور کوي دا بیچاره د کومک بیا د دوکان ډکي دو څونه زحمت یې سره د دوکان یې ډکړی و د ولس لپاره دا اصلا جنګ د ولس سره دی دی اشرف غنی و شپږ میاشتې که دا ویډیو را سره ده زرقویس محترمه ته شو عباسین او پخیر راغلی زرقویس محترمه ته زرقویس ته ده یو کنزلمار هم راپور سه کنه سلام علیکم کنزلمار سه مایکون اخلاص که وقعی کنه زرقویس کنزلمار سه مهربانی وقعی سلام علیکم تګوبای صاحب هغه ډیر وخت موږ سره یې مهرباني وکړو تګوبای صاحب تګوبای صاحب خدای مې ژوندۍ لره خو راپور سم کوم غږی دی نه تګوبای صاحب غږی وعلیکم السلام مهرباني علی صاحب مهرباني وکړه مهرباني علی صاحب غږی الله دې وساتو علي صاحب زموږ در رقم نشم کولای شي تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو به مهرباني وکړئ تاسو ته ټول اوریدونکو ته د اختر مبارکي او نیکه هلې زبردست پیغام ورکوم د خلکو ته چې کوم وای چې را د تاسو د مسلمانانو سره جنگيږي یا هغه سره جنگيږي نو کدیو د اسلام نه لک خبر وي دیو با خپل تاریخ مطالعه کړی وی چې زموږ تاریخ سره موږ معنی تقریبا روس رمن چې کله حمله وکړه نو موږ هم دا خادینو د دیو سره ملاو شو هغه سپدونه کول او نن چې موږ معنی امریکایانو حمله وکړه دا ته چل ویخ ملکونه هغه را باندې رااله نو هغه چې کوم دی هم دیو سره ملاو شو دا هغه دغه ملاتړ وکړو نو په اسلام کې د کوپارو ملاتړ کول دا سړی کوپر ته وباسي زمون خپل واک ریاست دی خپل واک دی دا سوي چې ګویا اوس خو کفار نشه ولې تاسو زموږ سر جنگي دی دا سوي بیا په دوک سوي نو کفار خو ګوره د حکومت موږ ته چا جوړ کړي دا موږ ته کوپارو جوړ کړي دی په د دې وشتون وو د 2001 نه مخکې 2001 نه مخکې د دې وشتون نو او په افغانستان کې دا خو موږ ته دا کوپارو جوړ کړي دی کوپارو 2001 کوپارو خپل دالی چړي راوستي دي او هغه په موږ باندې مسلط کړی دي غلي دي ټول لودگان دي نو د کوپر تالی چړي دي نو هغه په موږ باندې مسلط کړی دي وسه پوری نو موږ په کار دي افغانستان خپل تاریخ لري او خپل ننګ او میړانې لري نو موږ د بل چا خپل مو پر دی واکې نه لرو غاګ صحیح نشته دا او ممنون الله دې وسه څنګه موږ خراب دي خو بیا هم وخت در کړو ته باندې تګابای سره السلام علیکم وعلیکم السلام غږیږه کنه دواره مراجعه کړئ د سند